روږدي سپېځوان د مغروال د غلامۍ نښه ته ورته چاګل د پښتنو د انا واچوه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مشرانو دا خبرې وکړي او منزل صاحب دغه ګیله هم کوو چې دوی موږ ته ویلي وو چې یاره دا موضوع دغسې ده موږ هم لیکل کړي وو. خو هر حال کوشش کوم څه داسې ووایم چې موضوع مطابق وي. یو څو ټکي دي راسره غزل نه باندې یم د بېشعوره قوم نصیبه د بېشعوره قوم نصیبه دا غیر لاسونو کې دې وینم زړه مې چوینه او لکه لحد کې ګناهګار وي منزل صاحب لکه لحد کې ګناهګار وي بې حسه خلک په وطن کې داسې وینه او لکه لعنت چې په ابلیس شي د تاریخ پاڼې به په موږ دغسې وینه د نفرتونو شاړې ځمکې د محبت تخم د غېږه کې کرمه زما درنې درنې وطنه په کومه کومه علمي دې ویاړمه د بې حصې حق ته مې ګوره د بې حصې حق ته مې ګوره د غلامۍ په ډمامو ګډا کومه او مونږ د تیارو سره ملاتړ یو مونږ په رڼا پسې ټوپکې ګرځوو مونږ د تیارو سره ملاتړ یو مونږ په رڼا پسې ټوپکې ګرځوونه زړه مې په هر چا باندې بایله زوړ جوارګر یم بې باوره پاتې یم او عمرانه توی شو خو پوی نه شو ډکر یې خورو حتی مو سر ته نه راځي ټپه نغمه سندره او غزل راټولوم ټپه نغمه سندره او غزل راټولوم فنکار یم پښتو ته مې وربل راټولوم ورځم به هر یو درته که شل زر رانه ورکېږي منزل صاحب ورځم به هر یو درته که شل زر رانه ورکېږي پښتون ولس په دغسې هر زر راټولومه ورځم به هر یو درته که شل زر رانه ورکېږي پښتون ولس په دغسې هر زر راټولومه خالونه د لفظونو د غزل په زنه کړمه خالونه د لفظونو د غزل په زنه کړمه کمسې فکرونه ول په ول راټولومه خالونه د لفظونو د غزل په زنه کړمه کمسې فکرونه ول په ول راټولومه شعر دی چې وهمه یوه بله د غیرت چغه سنګر منزل صاحب وهمه یوه بله د غیرت چغه سنګر کې بچي د خوشحال خان او د اجمل راټولومه وهمه یوه بله د غیرت چغه سنګر کې بچي د خوشحال خان او د اجمل راټولومه سپوږمۍ به ورته راولم د امن له اسمانه امجد صاحب سپوږمۍ به ورته راولم د امن له اسمانه ځونګړې ته به خلک د محل راټولومه او شعر دی چې وږمې ستا د ساګانو دي لمبې ستا د ښایست دي وږمې ستا د ساګانو دي لمبې ستا د ښایست دي د فکر انتخاب څومره په چل راټولومه مبتدا عمرانه د فکرونو ملګرتیا که مې کام وکړه عمرانه د فکرونو ملګرتیا که مې کام وکړه منزل د یو څو ګامه کې مزل راټولومه